Asad has two sisters. د اسد دوه خویندې دي. د اسد دوه خویندې دي. Ali has two brothers. د علي دوه رونه دي. د علي دوه رونه دي. This occurs to everyone. دا د ټولو سره کیږي. دا د ټولو سره کیږي. There is no such story. داسې څه قصه نشته. داسې څه قصه نشته. What's going on there? دغلته څه روان دي. دغلته څه روان دي. Or what's going on there? دغلته څه حساب دی. دغلته څه حساب دی. I am not abandoning you. زه تا نه پرېږدم. زه تا نه پرېږدم. I work on laptop a lot. زه په لیپټاپ ډېر کار کوم. زه په لیپټاپ ډېر کار کوم. You have helped me a lot. تا زما ډېره مرسته کړې ده. تا زما ډېره مرسته کړې ده. You will make him weep. ته به هغه په ژړا کړې. ته به هغه په ژړا کړې. A cool wind is blowing. یخ باد چلیږي. یخ باد چلیږي. Or a cool wind is blowing. یخ هوا چلیږي. یخ هوا چلیږي. My car has been stolen. زما ګاډی چا پټ کړی دی. زما ګاډی چا پټ کړی دی. I don't have much time. ما سره ډېر وخت نشته. ما سره ډېر وخت نشته. Will you stop shouting? ته به چغې وهل بند کړې کو. ته به چغې وهل بند کړې کو. What else could he eat? نو نور هغه څه خوړلی وی. نو نور هغه څه خوړلی وی. I have not met him yet. زه لا اوسه پورې هغه سره نه یم میلاو شوی. زه لا اوسه پورې هغه سره نه یم میلاو شوی. Where is he right now? هغه اوس کوم ځای دی. هغه اوس کوم ځای دی. Or where is he right now? هغه اوس چرته دی. هغه اوس چرته دی. Why do you do all this? ته دا هر څه ولې کوې. ته دا هر څه ولې کوې. Please count the money. پیسې در سره شمار کړه. پیسې در سره شمار کړه. She was cheating on me. هغې را سره ټګي کوله. هغې را سره ټګي کوله. Tell me about yourself. د ځان په اړه راته ووایه. د ځان
په اړه راته ووایه. I will not let him succeed. زه به هغه بریالیتوب ته پرې نږدم. زه به هغه بریالیتوب ته پرې نږدم. I have never had money. زما سره بیخي پیسې نه وې. زما سره بیخي پیسې نه وې. Nothing to worry about. د فکر هیڅ خبره نشته. د فکر هیڅ خبره نشته. He was teasing a woman. هغه یوه ښځه چیړله. هغه یوه ښځه چیړله. Do you know who is he? آیا تا ته پته ده چې هغه څوک دی؟ آیا تا ته پته ده چې هغه څوک دی؟ May I know the reason? آیا زه په وجه ځان پویولی شم؟ آیا زه په وجه ځان پویولی شم؟ What is the date today? نن څه تاریخ دی؟ نن څه تاریخ دی؟ Or what is the date today? نن څه نیټه ده؟ نن څه نیټه ده؟ Let me to have a look. ما هم لیدلو ته پرېږده. ما هم لیدلو ته پرېږده. I used to go there sometimes. زه به کله کله هلته تللم. زه به کله کله هلته تللم. He is running after me. هغه ما پسې شاته رامنډې وهي. هغه ما پسې شاته رامنډې وهي. She has ruined my life. هغې زما ژوند ویجاړ کړی دی. هغې زما ژوند ویجاړ کړی دی. Why did you let him go? تا هغه تللو ته ولې پرېښود؟ تا هغه تللو ته ولې پرېښود؟ Again you have started. ته بیا شروع شوې. ته بیا شروع شوې. Which one do you want? ته کوم یو غواړې؟ ته کوم یو غواړې؟ How much does it cost? د دې نرخ څومره دی؟ د دې نرخ څومره دی؟ Or how much does it cost? د دې قیمت څومره دی؟ د دې قیمت څومره دی؟ Don't leave any friend. یو ملګری هم مه پرېږده. یو ملګری هم مه پرېږده. I have to go to market. ما له پلورنځي ته تلل دي. ما له پلورنځي ته تلل دي. Or I have to go to market. ما له بازار ته تلل دي. ما له بازار ته تلل دي. What would Rina think? رینا به څه سوچ کوي؟ رینا به څه سوچ کوي؟ I don't agree with you. زه تا سره موافقه نه یم. زه تا سره موافقه نه یم. Don't cast an evil eye. بد نظر مه اچوه. بد نظر مه اچوه.
I had a pen in my hand. زما په لاس درد و. زما په لاس درد و. Did you sleep properly? آیا خوب دې سم وکو؟ آیا خوب دې سم وکو؟ I recognized his voice. ما د هغه غږ وپېژندو. ما د هغه غږ وپېژندو. He is true to his word. هغه په خپلې خبرې پوخ دی. هغه په خپلې خبرې پوخ دی. We always reach on time. مونږ تل په وخت رسو. مونږ تل په وخت رسو. My brother is studying. زما رور مطالعه کوي. زما رور مطالعه کوي. Ali works at a store. Ali په سټور کې کار کوي. Ali په سټور کې کار کوي. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.